إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين دا الله دا عظيم كتاب دا يولي سورة سورة البقرة مقاصد من شروع كليو چه دی صورت کې ایمانی پواید او پایدیم دی رضیاتی دی او دا دا هر یو مومن سڑی او نارینا او زنانا دا پار ضرور دی دا قرآن کریم مقاصد بیانول دا یو اهم موضوع دا او خاص کر دا یو یو صورت مقصد بانی زان پوی کول او مطلب بانی زان پوی کول دا هر یو چال ضرور دی او دا قرآن نا دا پایدی دا غستلو دا پار یو اهم سبب دی قرآن کریم سورة البقرة مقصدونو منگ بیانول سو خبر مخ کی ذکر شوری نن درس کی وی انشاءاللہ پا دی سورة البقرة کی یہ واجب خبر بل ذکر شوی دا و دا مقصد دا سورة البقرة دی چی دی سورة کی اللہ یہود و نسوارا و تا چی داغین تعبیر پا اہل کتاب و سرکی گی پا قرآن کریم کی نو دوی تی دعوت ورکلی دی و دیر پا عجیب انداز بانی دی سورة البقرة دعوت ورکلے دی ایمان دی یہود و نصورا داول نے دس نعمتون بیان کردی دی پا یہود و نصورا بانی گوری دا نعمتون رب العالمین پتاسو بانی کلی دی ستاسو پلار نکون چی دی مخ کی تیرشیو نو پاغی بانی رب العالمین سمر نعمات کلی دی داغی نرستو بے دعوت ورکلے دی ایمان طرف تا ار کل چی دخ پل اللہ دا بانی دومر نعمتون کلی دی نو دا اللہ دا نعمتون تقاضا دار چی ایمان راوڑو الگواری پا اللہ بانی آو پزائل دا ایمان باورتا ہم ذکر کی قباحت دا کپر بدی بیان اول دا باورتا بیان کی چی کپر دومر قبیح شیرے اے یہود و نصوراو تا سولی دا کپر کوئی آو دیکھ بھئی شاروی دی امت تا ہم زکا عمر رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا پا منبر بانی چی مزل قومو وما يغنى بها الا انتم يهود و نصارى وصلال خود قران كريم چکم خطابات دي نو دا دي امت ته دي اگر چې په هغه زمانہ کې يهود ته به هم دا خطاب و نو داول نه د څه ترغيب ورکړي دي نعمتونه باندې باندې الله وي کړی دي د دې نعمتونو او انعاماتو د وجینا د خپل الله سره به وپای نه پکار او د خپل الله عبادت پکار دي او ایمان پاغه باندې راوړل غواړي به رستو به دې صورت کې ترغیب باور کې توبې طرف ته اے يهوديانو اے يهود او نصارا او د سکار مکه ویل کې څنګه چې ابلیس زده او پاینات کړاله د دې زده او د عینات د وجه نه توفیق د توبې ته میلاو نشو بلکې تکبر شروع کو انکار وکاو او کوپری شروع کو تاسو د سکار مکه وی زد مکه وی تکبر مکه وی عینات مکه وی بلکه خپل الله ته توبې وباسي لکه څنګه چې آدم علیه السلام یو کار ته نه وشو او ډېر په ښایستا عجیب انداز باندې رب العالمین ته عاجزي شروع کړله بې په دې صورت کې دا یهودیان اهلی کتاب یهود او نصارا دعوت یې ورکړی دی ایمان طرف ته په یو څو خبرو باندې اوله خبره دا ده اے اهلی کتاب او ایمان راوړئ الله رباني څومره نعمتونه کړي لکه دې الفاظو باندې الله وایي یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین اے بنی اسرائیلو زما نعمتونه الله وی رایات کی او د دې نعمتونو در رایات دیدلو نتیجه او ثمره بداوی چې عبادت وکي او د خپل الله باندې ایمان راوړی دویمه خبره دا خبره ذکر کړې په دې صورت کې او دا مقصدی خبره ده
کتاسو ایمان نہ راوڑی نو دسی عذابونه بد باندې راشی لکه ستاسو په پلار نیکه باندې چې الله وی کوم عذابونه راوستي و ستاسو پلار نیکه د یهودو نو سواراو د بنی اسرائیل چې کوم پلارانو هغه له الله کوم عذابونه ورکړو چې کله دا غیر ایمان مخالفت وکاو او په موسی علی السلام باندې یاد هغه نه علاوه نور انبیاء علیهم السلام چې ایمان یې پاغه باندې رانوړو نو رب العالمین څومره د خزلان او د شرم سره مخامخ شو د دې مثال په اوس زمانه کې د څه ته چاته یله کده سی ایمان راوړه که ایمان نه راوړې ګورې ستانه مخ کې د څه خلک تیر شیو هغه په الله باندې ایمان نه راوړې پاغه رب العالمین عذابونه را لېګلې نو کته په الله باندې ایمان نه راوړې د څه بری هلاک کې لکه څنګه چې مخ کې قومونه الله هلاک کړي و بلدار چې الله ول ترغیب ورکې خوشو طرف ته صبر په ځان کې راولې خوشو په ځان کې پیدا کړي مونږو کوي واستعینوا بالصبر والصلاة انها لكبير وانها لكبيرة الا على الخاشعين الله ایمونس قائم کئ مدد چې الله نه غواړي په صبر باندې په مانځ باندې او ځان کې خوشو پیدا کله کا حاصل معنا او حاصل مقصد لري یاد دادې دی هوجان او الله ترغیب دی ایمان ورکړي دی ایمان ترغیب په دی الفاظ باندې ورکړي ځان کې صبر پیدا کا ترغیب دے صبر تا توبہ طرف تا او صلاۃ او منزہ طرف تا اللہ ول ترغیب ورکلی بار صورت دا خبر چې خبرو د وجینا الله دی یهود او نصارا او ته ترغیب ورکلی چې اهل کتاب ته ترغیب ورکلی چې ایمان راوړل غواړي په خپل الله باندې ورستو بول پزایل دی ایمان مو ذکر کې ګور ایمان خودم قیمتي شیره د دې د وجینا خلق خوف الاخرت دی انسان پیدا کی د ایمان د وجه نه د انسان د آخرت د عذاب نه بچ کیږي د ایمان د وجه نه رب العالمین انسان له جنت ورکي زه په سی باندې او ته بس پزایر الایمان هم ذکر کړي رستو چې کله دا صورت یو زه ته ورسیږي سورۃ البقره نو تقریبا د سلو نه هم برا یا تقریبا د سلو پوری د دې يهود او نصارا او خباستونه به ذکر کړي غلط او صاف او مقصد درې ادارې ستاسو په مشرانو کې دا کارونه پیدا شي او پتاسو کې امدارال نو در رب العالمین عذاب ته په انتظار شي او دا هغه کارونه دي چې د دې د وجه نه تاسو د ایمان نه محروم کړی شولې او رب العالمین تاسو ته ایمان نه نصیب کوي تقریبا د سلو پورې اوصاف قبیحه یا خباستونه ورته وي چې په دې صورت کې تقریبا دا ذکر شوی دی ګور تاسو دا کار وکړو د دې د وجه نه الله ربانې دا عذاب راو دا غلط کار مو کو د وجه نه دا عذاب د باندې رالی د الله په احکامو کې هیلي شروع کړلې د الله په احکام او حق کې تلبیس شروع کو حق هم پټولو وزه په ځای باندې یو یو خباست ته اهلي کتابو ذکر کړي دا غي د وجه نه بس عذابونه ر باندې رال او د دې د وجه نه د ایمان نه تاسو لري شولې د ایمان نه د محرومتیا سبب وګرځي نو دې صورت کې ډېر عجیب طریقه باندې الله اهلي کتابو ته دعوت ورکړلې چې ایمان راوړل غواړي لږ وروسته د دې حکم غلط عقاید چې و هغه بوله رد کی زام د دې غلط رستو به ذکر کې ګوره اتباع د ملت ابراهیم علیه السلام وکي ابراهیم علیه السلام چې کوم ملت و يهوديانو به ویلي وقالو كونوا هودا او نصارا تهتدوا يهوديانو به ویلي يهوديت کې داخل شي تاسو به په هدایت باندې شي دا غ طرف نه نصارا به ویلي نصارا ویل نصرانیت تر راشي تاسو په هدایت شي الله وي دسی خبره چرته تم نه بل ملت ابراهیم حنیفا د الله یو بنده تیر شوی دی ابراهیم علیه السلام د هغه په ملت کې داخلیدل دا سبب د ایمان دی دا سبب د دخول الجنت دی د دې د وجه نه انسان رب العالمین جنت ته داخلی و د دې بدا خبره هم رد کی و په آخر کې به ذکر کی فضائل د نبی صلی الله علیه وسلم زمنګ نبی هغه سړی دی چې رب العالمین له داسې کمالات ورکړي دي د خلکو تزکیه کوي خلکو له تعلیم ورکوي خلکو ته د الله کتاب لولي و کما ارسلنا فیکم رسولا الله وی داسې رسول مې پکې را لېږلې اهلي کتاب و تاسو د دې رسول خلاف ولې کوي او د دې رسول اتباع او تابعداري ولې نه کوي آخر کې به فضائل د قبله ذکر کوي دا به هم دعوت اهلي کتاب و ته دومره ښایستا عجیب قبله ده تاسو دې قبله نه ولې اعراض کوي او دا خلکو قباحتونه او خباستونه و بیان کی کم خلک چې د دې قبلې تمخ ناړې لکه اهلي کتاب و بداکار کولو چې د نبی صلی الله علیه وسلم سره په دې کار کې موافقت به نه کولو بس قبلې ته مخ ناړولو په هر صورت
دا ټولې خبرې دعوت ورکوونکي لري ایمان طرف ته چې ایمان راوړي اهلی کتاب ته. نو په دې صورت کې بل مقصد پکې دا دی لکه زمونږه مقصدی خبره دا چې دې صورت کې د رب العالمین د طرف نه دعوت ورکول دي اهلی کتاب ته چې اهلی کتاب داسې کارونه در باندې داسې احسانات داسې رب العالمین کړي د دې د وجې نه ایمان خو راوړی که نه. بل مقصد په دې صورت کې دا دی تربیت د دې امت ذکر کوي په اعمال او په عقایدو باندې او دا ډېره ښایسته خبره ده. سورة البقره کې الله داسې اعمال ذکر کړي دي او داسې عقاید په کې رب العالمین بیان کړي چې د هغې د وجې نه د دې امت تربیت کېږي او دا عقاید او اعمال یادول هر چا له ضرور دي. بس په دې صورت کې ښایسته ښایسته عقاید چې ذکر شوي دي او اعمال هم پکې ذکر شوي دي نظریات چې ورته ویلې کېږي نظریات اعمال عقاید دا درې واړه خبرې الله په دې صورت کې ذکر کړي دي. د ټولو نه اول عمل چې په دې صورت کې الله ذکر کړی او دا عقیده هم ده او نظریه هم ده د قرآن کریم تعظیم کول دا د دې صورت اهم مقصد دی د خپل الله د کتاب تعظیم کول. دومره لوی کتاب دی الله وی هدل للمتقین دا اول نه داسې وایي الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدل للمتقین. الله فرمایي قرآن هغه کتاب دی ذلک الکتاب کامل کتاب دی لا ریب فیه شک سرد تهمت نه پکې نشتا هدل للمتقین دا قرآن لوی هدایت دی د متقیانو لپاره. څومره کمال او تعظیم درې قرآن کریم بیان کړی ده. ناوله خبره په دې صورت کې تعظیم د الله د کتاب ذکر شوی. دویمه خبره ایمان راوړل په قرآن باندې په غیر د شک او په غیر د تهمت نه دا یو ښایسته عمل دی د الله په قرآن باندې به ایمان راوړی په دې کې به شک نه کې لکه وه زمانه کې دهریا او الحاد والا او ملحدین خلک چې دی نو هغه چې په قرآن باندې خو ایمان شته دی خو شکونه موسه کوي په قرآن باندې بلکې قرآن په ځینې آیاتونو باندې نعوذ بالله اعتراضونه کوي چې دا قرآن آیات خو ګوره د عقل نه خلاف دی دا د انسان د جوړ شوې فلسفې نه خلاف دی یا د ساینس د نظریاتو نه خلاف دی. نه هغه پسله به ته ما او تا صحیح مؤمن جوړی وو او په دې صورت کې تربیت درې امت په دې عمل باندې ذکر شوی دی چې ایمان به په قرآن راوړي خو په غیر د شک نه هدل للمتقین قرآن د ټولو متقیانو لپاره هدایت دی. دریمه خبره داره په دې صورت کې ښایسته عمل دا رسېدلی ذکر شوی دی چې تقوا ته به انسان څرنګه رسیږي لکه مخکې مې پواید د تقوا هم ویلي د تقوا ته به انسان څرنګه رسیږي داسې اسباب ذکر کول چې د دې د وجې نه د انسان تقوا ته ورسیږي لکه دا هم تقوا د وجې نه د انسان تربیت کیږي نو داسې اعمال ذکر کول دا په دې صورت کې ذکر شوی چې د هغې د وجې نه د انسان تربیت کیږي او تقوا ته انسان رسیږي. څلورم عمل چې دی هغه ایمان بالغیب دی هغه عمل چې د هغې د وجې نه د انسان تربیت کیږي ایمان راوړل په غیب باندې لکه تفصیل درې مخکې درسونو کې تیر شوی په غیب باندې ایمان راوړل دا د مؤمنانو بنیادی اساسي صفت دی د مؤمنانو. یو مؤمن سړی چې وایي چې ما په زه ایمان ما په الله راوړی دی نو دا به په غیب باندې هم ایمان راوړي داسې خبرې چې هغه په غیب په غیبو کې ثابتې شوې وي او دا یې نه مني نو داسې سړی ته وایه وایي ستا ایمان د سره کامل نه دی کامل ایمان والا ته نه لکه د هغې یو مثال داسې دی سحر اثر کوي قرآن کریم نه دا خبره ثابته ده خدا ایمان بالغیب جادو اثر کوي ځینې خلک دا نه مني چې جادو اثر کوي وایي دده خو ایمان بالغیب پوره نه دی یا مثلا د ملائکو په ملائکې موږ لیدلي نه دي پیریان هم لیدلي نه دي جنات خو موږ یې پې منو چې شته دی ولې ځکه موږ یؤمنون بالغیب د دې امت تربیت چې الله کړی دی نو دا د ایمان بالغیب د وجې نه ایمان بالغیب د وجې نه د دې امت تربیت الله کړی دی. پنځمه خبره اقامة الصلاة ځان کې به صفت د اقامة الصلاة راولې او دا پنځم خبره ده چې د دې عمل د وجې نه انسان ته تربیت رب العالمین کوي به د انسان تربیت خپل الله کوي ویقیمون الصلاة اقامة الصلاة په ځان کې راوستل. پنځه شپږمه خبره داره چې مالونه لګول انفاق الاموال
ومما رزقناهم ينفقون مال لگول دا الله پلا رکی دا آغا عمل لے چدے دے دا وجنا دا انسان تربیت رب العالمین کے وقت او خاص کر دا دے امت زمان دا دے امت تربیت چکی گی کنا یو سلے چی مال نلگئی دا اللہ رپار او بجب للہ سنو روڑی لگا ویدہ سی خبر آیات ساتا صحیح تربیت دے ونو شو لگا اوما خبر چی دا اوما خبر نو التعظیم لی امر اللہ دا اللہ دا ہر یو حکم تعظیم کول او تما خبر به مسیوزی کو نو پدی دو بانی لک بحث دی چې و شفقت علی عباد الله د الله په بندگانو باندې شفقت کول د الله د هر یو حکم تعظیم کول چې څومره احکام دی د رب العالمین یو دویم دار چې و شفقت علی عباد الله د الله په بندگانو باندې شفقت کول او دا دوه ډیر ښه صفاتونه په کوم انسان کې چې دوه صفاتونه رال دعا یو التعظیم لامر الله د الله د هر یو خبرې تعظیم کول الله دته وایي رب العالمین وایي دسې کار وکه نو وکه که نه الله وایي دسې کار مه کوه زما بنده نو دا کار مه کوه لکه دې ته تعظیم د امرل د الله د هر یو حکم تعظیم کول اذان وشي مثلا او ستا پرې زړه کې د الله د حکم دومره تعظیم دی دومره تعظیم دی ستا پرې زړه کې دی چې ته پاسېږې او مسجد ته روان شوه د الله ر طرف نه د څه حکم راشي چې لکه مثلا انفاق کول غواړي مال دی اولګه ود الله پلار نو د الله د حکم تعظیم کوه کنه دوی مخبر و شفقت علی عباد الله د الله پرې بندگانو باندې شفقت کول او دا ډیره عجیب او خسته خبر ده د الله په بندگانو باندې شفقت کول کو دا صفت پرې خلکو کې وی کنه ډیر ښه تربیت به دې امت کې دلې په اوس زمانه کې دا ظلمونه خلق ولې کوي په یو بل باندې د دې اصل وجه دا ده چې د الله په بندګانو باندې شفقت نشته په یو بل باندې شفقت نه حدیث کې راغلی رسول الله فرمایلی صلی الله علیه وسلم لا تجسسوا ولا تحسسوا وكونوا عباد الله اخوانا د یو بل پشي شعیبونه رسول الله وی مو بیانوي صلی الله علیه وسلم دوی مدار د یو بل مخامخ عیبونه مو بیانوي وكونوا عباد الله اخوانا د یو الله بندگانی وی د یو بل رونه شي او د الله بندګور د الله بندگانی وی ټول یو شان د الله ورونه ورونه جوړ شي د الله د پار ورونه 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 جوړ شي وکونو عباد الله اخوانا یو رور چیرې کنه د بل رور باندې ظلم نه کوي نو کته ځان ته دا مؤمن د خپل ځان د پار ورور وی نو دا په ظلم بمکاو په د باندې پر خپل رور په مؤمن انسان باندې ظلم چرته مکاو لکه اشفقت علی عباد دا ډیر اهم صفت دی کوم انسانانو کې چې دا صفت را لیکن یو التعظیم لامر الله د الله د هر حکم تعظیم کول او دوی مدار چې اشفقت علی عباد الله د الله په بندګانو باندې شفقت کول د دې د وجه نه انسان کمال ته رسیږي کمال رب العالمین انسان ته ورکوي نهم صفت چیرې کنه چیرې دی د وجه نه الله د انسان تربیت کوي په ټولو هغه کتابونو باندې به ایمان راوړې چې رب العالمین را لېږلي وه والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک د دې امت تربیت الله پرې خبر باندې کړې چې په هغه کتابونو باندې ایمان راوړې چې رب العالمین را لېږلي وه ټولو کتابونو باندې ایمان راوړل لسمه خبردار لسمه خبره هغه عمل چې د داغې د وجه نه تربیت درې امت الله کړې علی یقین بالآخرة پا آخرت بان یقین ساتل آخرت بان یقین ساتل دس عمل لے چلے دے دو جنا دے امت تربیت رب العالمین کے لے لکا اول پانے کے دے سورة البقری دی کنا وبالآخرت هم یوقنون ایمان والا با پا آخرت بان یقین ساتی نو داغ خبری دیاغ خبری چی رب العالمین دے امت تربیت کرے نو ټول لمنګ دسه اجماعي تور باندې پکار ده کته دا غواړي چې ته صحیح مؤمن بنده د الله جوړ شي او صحیح تربیت واه د الله وکي دا عملونه په ځان کې راوستل غواړي د دې اعمالونه په غیر تربیت د یو مؤمن بنده دا ډیر ګران کار دی چې الاجتناب عن النفاق ځان ساتل د منافقت نه او د منافقانو د خوینه خیستا عمل دارے کنه خیستا ستا خیستا تربیت باغ پستوش
چې ځان دې د منافقانو نه د خوینو نه بچ کو او د منافقانو د صفاتونو نه دا غیر اوصاف قبیحونه قران کریم کې لکه د اول کې شپاړس یا پنځلس د سی غلط خوینو د منافقانو بیان شوی دی. الله فرمایي منافق سړی ګوره په ژبه باندې ایمان راوړي په خزل کې ایمان نه وي، دوکه پکې ده، په زړه کې مرض پکې دی، دروغ وایي، شعور پکې نشته. صحابه کرامو ته د سپاحت او د قمقلتوب نسبت کوي، نعوذ بالله من ذلک. ته څه عجیبه ګمراهي واغېستله، هدایت یې پرېښودو. ګوره دا صفتونه چې دي که نه، دا اوصاف قبیحه، دا غلط خوینه، داسې خوینه د منافقانو نه ځان بچ کول. د دې د وجې نه به ستا الله به ستا تربیت کوي نه، د دې عمل د وجې نه رب العالمین به ستا تربیت. منافق چې دی که نه، په خوله باندې چې څه وایي مثلا د هغه په زړه کې نه وي، ته داسې مه کوه که نه، چې په خوله باندې دې څه وایي نو هغه په زړه باندې هم وایه. دا د مؤمن سلی صفت دی. منافق سړی دوکه کوي، مؤمن انسان به دوکه نه کوي. دوه درېمه داره، منافق سړی چې دی که نه دا دروغ وایي، مؤمن انسان به دروغ نه وایي. منافق سړی چې دی نو دا په زړه کې مرض دی، د مؤمن انسان په زړه کې به مرض نه وي داسې د آخره پورې. منافق چې دی که نه په هغه کې شعور عقل پکې نه وي، مؤمن سړی به عقلمند سړی وه. ویجعل الرجس علی الذین لا یعلمون، تا خو ګنده خلک چې عقل او شعور سنی لکه الله ول ورکړی، خدا خپل عقل او شعور په غلط ځایونو کې استعمال کړي. منافق سړی چې دی که نه صحابه کرامو په باره کې نظریه ډېره غلطه ده، صفاحت نعوذ بالله من ذلک، صحابه کرامو ته نسبتونه. مؤمن سړی چې دی که نه هغه به داسې وایي چې صحابه کرام زموږ د دین امامان دي، زموږ د دین ښکلا ښکلا ده، دی خو موږ ته دین را رسولی. د صحابه کرامو په باره کې به بدګماني نه کوي. د دې امت امامان چې کوم مشران علما تیر شوي دي، د هغې په باره کې به بدګماني نه کوي، بلکې د الله نه به ول بخښنه غواړي چې ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان. د دې امت د علماو د ایمو په باره کې داسې به الله ته دعا کوي، یا الله څومره ایمو امامان چې تیر شوي او څومره صحابه کرام تیر شوي، رب بخښنه ورته وکړي. د مؤمن سړی او د منافق فرق به دای لکه دا خو منافقي د صحابه کرامو پسې کنځلې کوي، او یا د دې امت دا نیکان علما چې دي نو هغې پورې کنځلې کوي لکه دا ښه خبره نه ده. بهر صورت نو په دې صورت کې د دې امت تربیت چې ذکر شوی دی په دې عمل باندې چې ځان د منافقانو د عملونو نه وساتې. دولسم عمل چې دی که نه، دولسم عمل چې د دې امت تربیت پکې الله ذکر کړی نو هغه ډېر ښایسته عمل دی، امر بالمعروف او نهی عن المنکر. مؤمن انسان چې دی که نه، خاص کر د دې امت مؤمن، دا به دوه کارونه به په ځان کې عملي کوي. امر بالمعروف به هم کوي، خو طرف ته به رابلل کې، خلکو ته به دعوت ورکې، قرآن و سنت طرف ته به دعوت ورکې. معروف سری القرآن و سنت، قرآن و سنت طرف ته به خلکو ته دعوت ورکې. او دوی مداره چې نهی عن المنکر، خلک به د غلطو کارونو نه منع کوي. موږ هغه خلکو ډېر تعجب کوو، ډېرو ته حیران یو چې ځان ته مؤمنان وایي او د الله دین له دعوت نه ورکوي لکه یلکه ته خو مؤمن یې. مؤمن سړی به امر بالمعروف هم کوي او د دې سره سره به نهی عن المنکر هم کوي، خو طرف ته به رابلله کوي او د غلطو کارونو نه به منع کوي. او دا په قرآن کې الله بیان کړي دي. دا امر بالمعروف چې دی که نه، ځای په ځای باندې الله ویلي مؤمنانو کار داري. وبالله عز وجل التوفيق.